صح. لا لا دخيل كواتش الله يدي بخت اوريك. امين. سلام بخير كويس ابتتا ډیر د خیر د خوند ابتتا وسو نجيب خان ډیر خوندور سړی دی ډیر خالور سړی دی اخلاص د کاروبار شه صفا کار دی هر یو له د مخکم چې کاروبار کړی دی ډیر خوشاله دی ځینی نو نن ګرد د مارکیټ ګر په دا خوشاله اوس نجيب خان دا شوروم خلاص کی موږ په دا خوشالي کې وراغلی دا ابتتام کړی دی الله دې بختور ځای کې خدای پاک دې خیر کې واچي بس دا جی صاحب رقم خلقو د نور ملمنو مننه چې ډیر ورسېدل د موږ پر رالاله نو خو موږ ان شاء الله چې څه تعاون کیږي خدمت دې در سره په خدمت کې حاضر یو نو بس دې دعا په برکت نور نو بس او نجيب خان خو ماشاءالله افتتاح وکړه ډېر خوندور افتتاح وکړه الله دې د خیر کړي الله دې د بخت کړي ډېر ښه سړی دی په کاروباري لحاظ هم بیا زموږ جام صاحب شو بیا صدر صاحب هم راغلی زموږ حاجي صاحب د دیم کور ودان د ټولې کور ودان ډېره مهرباني الله دې خان سروې 143 راغلی دی کوټه کمرشل ته شوره مې خلاص کړی دی ډېر ښه بندوبست یې کړی ولو د شورمان والا راغلی ولا اجزا راغلی اوس مصدر نو شمل مستیا کړ او ډېر ښه خوند یې وکړ سروې 143 ان شاء الله ډېر ښه په مخ روانه ده ښه شورمان بیخي ډېر خلاص شوی دی موږ د ګردو څو ښه خلک وراغلي موږ د ګردو څو ستا خواست کوو سروې 143 ته راشي کوټه په مشل ته ان شاء الله ډېر ښه ځای دی ښه ماحول دی ښه خلک دی ډېر ښه ان شاء الله